مغنو دار نور ولا سوالي ترى غليو دي وادني مسالين مشروك تاسو ورشتا نشتا دي اشتا سلر دره بيان هلقي وباريو لڑن جانني جمغا غيرتي لڑن نم چه نم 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 منصور جا لديس خوروس چه دينو زان سرم مقتوطان اولو كوريش تان وشن دي مرا پجواك سيب مي اولا چال اولي سلامونه دوستانو په دې هله شروع غوړو سیګی د صحه جامع برتن ولري موږ نو درې نور ولا سواله تر غلیو د ننګرهار مربوط ده کنه نو راغلو کلیوالي ژوند څوک وزي پی او څوک مطلب پتان رسندې څوک لهونه کوي کنه نو ما هم دغه وزغه کې راوخته مې تورې څکی نو دې ځکه پرهنګي خبرونه لرو دغه ځای رسونه رواجونه هم تاسو ته خایو پسنګ چکر هم د تاسو چکر هم ننداره کوي د خبرونه قربازه سراج الدین پښوا کې ما د کیمرې برخه سره زلمه زلته کې به وي راځي ریدونکو دغه برنامه تر وروستي پورې وګوري ان شاء الله برنامه مخایسته غسته برخه ولري سره پښته راځي برنامه تر وروستي پورې تعقیب کړئ ځوانان ګور پس په دې پکولونو کې کنه ګولان هم خې دي نو څه خبر نه پوي هتوري پښتو نه پوي کنه ما ته وګوره نن چې نوم نوم نو مې کوڅې ګل نوم نوم نام منصور جا منصور جان منصور جان پښتو باندې پويږي ها لګ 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 څنګه یې خې تراشه کنه ته دې فراشه دې فراشه دې فراشه اه نام چې اس نوم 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 د چې نه پښتو باندې پويګې نه نه پويګم بالکل پښتو هاه بالکل پښتو باندې نه پښتو باندې لګې ده څنګه یې نه پوي څنګه یې خزا اوریکا په خپل ژبه خبرې وکړه په شی باندې خبرې وکړه په شی باندې نه پوي بالکل په شی باندې پوي ښه نه پوي په کومه ژبه پوي دانو درنور ورسواله کیو او دلتنو ددرک وایګل کړه کنه همدز د کنه وایګل او وایګل سره وایګل سره شاله سګي هلته ملګری وه تو تان سنډي نو موږ به هم لکه برخه پکې وخلو او ازولېبم وسره ونی سو پسان کینو چې به خو تو تان کې برخه راکی کنه کار کول مهم دی سلام علیکم وعلیکم السلام لاس راک سلام خیر خیر دی څنګه شکر دی صحت مبارک دي څنګه ده فضل ده تاسو خاسته شهر اوسه نن څه ده خالد خالد جان هم دي اوسیدون کې نه مونږ خو چکر درغلی کوم ځای درغلی جلال آباد خو شاله اوسی هغه زولې وسرونه څنګه چې به تانه برخه زولې نیولې ده نیولې ده چې مونږ ته نوبت راشه بس بیا به ونی څه ده څنګه چې هغه ته تانه اوسه نه بیا وښ نه نه کیږي پښه بس وا دي خلی ښه تاسو یې اکا خیر ده وړم خو شاله اوسی نن څه ده نور الله کوم ځای درغلی جلال آباد جلال آباد نه په چکر راغلی کنه او په چکر راغلی چکر نه دی خوند واخیسته او ډیر ښه اوس په چکر پات اندر رسیدل نه لا هم دې ځکه نه او تو تان څنګه دی اکا ډیر ښه ست تو تان دی او دا ساحه څنګه ده تاسو ساحه ډیر ښه ست ساحه ده بیخي بیخي او علي ساحه ده خالي ساحه ده یعنی مطلب ته څوک راځي نو تاسو نه ساحه ست او ګم ساحه ست ده نو څنګه خو خدای تو تان مر وسندو کنه او ګم او به سندو کنه هغه پاس منګری ته وایله گزاره کو چې خطا نه شي ښا دا وسر نه ماته مرګه ښا چې به خبر هرای کینو څه بارو که خان زه دیخوا دیخوا مخکې نه لږ څنګه خو ځوا کنه چې موږ نه پته لګي چیرته ودرېګو ها ها دا راځي
دا نو چې ملګري ماته پکور لاکه کنه البته دا د ننګرهار او د کونړ د خلکو نه متفاوت پکورونه دي دا په دې ډیزاین دي او دا نو ګوري ګلان هم پکې ورټومبلې دي نو دا هغه ساحه ده چې د ډیره وخته ډیره پخوا راهیسې دوی په دې پکولونو په دې شیانو مشهور دي موږ هلته راغلي یو نور ملګري هم پیدا کوو هغو سره به هم مرکې کوو ځینې نور رواجونه دودونه هم دودي چې موږ ته معلوم نه دي په اړه به ورسره بحث کوو تو تا به نوسی جان کو تاسو هم چیرته مزه خان دوستانو نو دا خور دی کنه او خور کې پاس غاړه تیګه ده همداسې ده کنه او تیګې دې پاس ناست او خواږه خواږه توتانو درې نور خورو نو ته دا اوس کېچ خطا نه کې ملګریا نو شنواره سب څنګه توتان خواږه دي کنه ډېر زبردست توتان دي ځانګړې خوند لري او بل دا چې موږ ډوډۍ هم نه دا خوړلې وګیو گزاره کوا دا توتان تاسو خبرې چارو چندل د ملګری همداسې ده کنه تارو چندل توتان شته وای او کومله تیارې راکړل ته ماما نه خیر ته تر خو کچا مونږ تیار هم راکړ کنه د همدې ملګری په خوا باندې وند ورته چې تر مونږ تر وسنډه څه ده کنه او زمونږ ډرایور سه بغا زیارما سه بس کپلی وای سره ما ته تر خواګې لګې یار صح خواګې دی بل بل به وګی می یار صح ونګې کنه او فې زما دې توبې او ته تان ته هم دې اوسېدون کې کنه تو تان تک مطلب هر وخت بار بار راځي کنه د دې اول ځل دې راځو نه ما درې سالور دل نور راځو مېش کې د درې دل راځو مېش کې د درې دل راځو او دی خو ټکر ته یعنی مطلب اوس وخت کنه تو تان سره سره نور کمې مې وی پخې دې ټیم کې جو دارو سرو اروغانو اغه ارو ارو چته وای دا شپتالو شپتالو اوس خاغم او اغه رسیدلی اوس دا سن ختم کړی شو دی اوس اوس ختم شو دی من چې کله خار ته ځو کنه بس د درې کارنې برابر وخلې ځان سره مې وسو صحیح ده مشکل نه خو دا کړه دیوړې زرم را ها ملګری دمر زحمت دیو وکړ ته تا نه روښ هندل کنه نو لدی څه خبرو څه دی نو ځان سره مونږ ته تان وړو کولې ته تان وښندې پر مړه پښواک صاحب مې وړه چاله وړي ته چاته وړي ځه زه میرمنې ته ته میرمنې ته وړي مونږ بچاته یو هغه څه غنښته زه مورته یوسم سیدا مته موړه زه مورته به یوسم مورته سیدا مورته چې غختال ته خار کې ورته واغله خسته دینه خو خرسیږي پتان مخرو کنه نوش جان کوو به لاغه څه خورست پوی چیرته زو یوه بل سیمتا بل سیمتا څه کچ دلته چې کم زمنګ هدف وکړ او غو شو مته پتان خوراک هدف هو نه پتان خوراک نه ریکارډ زمنګ پرونه ریکارډ شو لدی ورسته بل خیر سره زولاند سیمتا الته بډوډي خرو حالت به د ځنی دوستانو د دې سیمو سیدونکو سره کینو چې په کول نه په سر کړیو ګولونه یخي دا غوي سره به مرکه کو خبرې ترې به کو او دا به تر پختو چې تاسو د په کولونو کې ګولونه والګ دی دا په کولونه والې په دې ډیزاین جوړه په کولونه خو په سره وای دا ګولونه والې کې کېدای دا ډیره مهمه پختنه ده راس په کې شته ضرور لیدونکو تاسو هم سره پات شیخ پرونه جریان لري کړی ته هم زو سیدا سلام شي په خیر او زیرو تاسو سره ماشا الله خدای بخا شاله اوسېګه نوم دی اکا نوم مې قائل شاه ده علیشا او راغله د بډالای نه مدل ته د درونو پاس دی ویګل ول سوالي لراغله متر شولو د پاره او دلته تر شولو کو غواړو مونږ چې دا سرک لکشانی پوښ ډیر کچا ده خراب ده کنه او بیخي خراب ده نو بس دا بس تاسو مونږ سره غټه همکاري چې دا سره جوړ کړي او پوښ کړي کاکا نو مونږ به تاسو وخت تر شروع کوو نور دلا پکو کنه چې دا سه جوړ شي او ټریکټر دی خپل دی او ټریکټر مې خپل دی دا ډرایور را سره مزدور دی او ټریکټر مې خپل دی په سیزن کې څومره غنم برابر ول شي دا را سیزن کې تقریبا چې یو 300 منه برابر وو 300 منه ته خصخ مالدار یې کاکا او دا به تر نه تیر والا لګن نیمه غالي نیمه لپاره نیمه ډرایور علی
او څه به موږ لم پاتې کی څومره مساری بس تاسو کی یاره تقریبا چې دی یو زر 1200 من او کیږي او دا 800 من موږ لپاتې کی دا بچت کی او دا بچت دي کی زکات کوي کا کنه کوي دي کی زکات ورکو خو لکه شلم زکات موږ ویلی کنه او شلم ټیم کو به یو ټیم وای ورکوي کاروبار څنګه دی کاروبار خوشاله کنه او ماشاءالله ډیر الحمدلله بالکل خوشاله ډیر کاروبار دی او خلک هم ډیر خلک دي ندې وګل ډولس علي کنه او مطلب سره کې خام د جدا ور پوښ نو دا بغټه همکاري اوس پورته کې درې رواني اوس پورته چه در جان شګل دره د اوس دی لور دی او هغه دره مو ولا اوس دی درې لور دی او بل ډرایور ته خاموش بډې ورکې کله ورکې ډرایور ته خاموش ډیر ورکې او 14000 روپۍ لی او شپته منه غنه مالي خاصه دا نو زم پټیکټر په ګم ما سره ډرایور کې نه او دا ته نشي کولای دا چړای نه ډاډه سخت زخت سره ډېر سخت دی دا چې د دې ډرایور نه کنه نو ډرایوران په کې مطلب ډرو ټیکټر نش چلای کزه د ډرایور شوم کېده چې ټیکټر نه خلاص کما او کنه دا لاندې پر کولی شوی او کنه دا ځای نه خراب دی پروس کال یو کولی شوی او سکه لمیه والته وګورځید او چې د دې ډرایور یعنی درې نور چې دومره خاسته دی کنه بای چې سره کې پوخ او کنه بای چې سره کې پوښه ساهم خدا او سره کې پوښه خلک سیر لم راځي دلته سرکونه کچې دي ګاډي خرابي کې ځات خلک ناراضي کنه ډیر مننه کاکا بس خه کاروبار ولري مننه سره الله وکړي دوستانو به هم خره غلاس تاسو د شمشیر آباد کلی زنین زورنا ویډیوګانې وکتلې اوس نو ډیرې تراغلو او دلته نو پکول خو ګورئ نو دا پکولی ځوانان به سره ناست نو دا چې د دوی د عام رواج دی پکول او پسند کې نو ګلان ګلان نو دوی زیات استعمالوي نو یو سپینګری سره به هم خبرې کوو چې دوی دا پکول څومره وخت رواج دی او پسند کې دا ګلان څنګه دوی مطلب پکول کې دي تبه نه راز پکې وي اوس به نو دغه ځوانانو سره مرکم وکړو او په څنګ کې به نو د دوی جالب خاطرې شعرونه او نو په خپله پښی ژبه چې کومې سندرې دي دا به هم راته زمزمه کوي که څنګه خوښه ده خوښ هم ده انشاءالله که نه ښه تا ته په لومړیو کې ښه راغلاست تلی وشي مننه وروخ ښاره اوسې نوم راضي خان او تخلص دي راضي خان بادرخیل بادرخیل څنګه یې انشاءالله شکر دی الله دې ښه دی شکر دی اوس دې ګل په دې غوږ کې ښه او دوړه مې ښه تا مې ښه ما مې ښه او تاسو راته کې خو د کور ودان مننه مننه وروخ خور دی ودان ستاسو نوم زما نوم زمان بی تخلص خو سره وای ګلمن ګلمن چانه ګلمن ولا ډیر ټول دنیا لګی ګلمن نه لګ خلکو لګ خلکو نه او بعد خلکو زه الله دې بس خوشاله کې پوي شو نو دلته بشکا می خیدا او کاسا می خیدا نو پدې و دکړه و یا پخپله شو مطلب سندره برته وای نو کتون کې په انتظار کې نه پریو ته مهرباني صحیح شو صحیح شو آها ځوانان د شهزادګان د یاره پیله لکه هورا قربان شم درې نورا ځوانان د شهزادګان د یاره پیله لکه هورا قربان شم درې نورا آها ټول هلک دران دی پګرونو کې پراته دی هریان غوند نه دی ټول هلک دران دی پګرونو کې پراته دی هریان غوند نه دی اے دوه کول ننګر هر می د ساتلې د پتورا قربان شم در نورا ځوانان د شهزادګان د یار پیله لکه ورا قربان شم در نورا آها لیدل می املا داد ټول ګل شمل دا هستا کول دردا الی دل می املا دا د ټول ګل شمل دا هستا کول دردا اے یو زلی ورت راشم چیل دلی دے ضرورا قربان شم در نورا ځوانان د شهزادګان د یار پیل لکه هورا قربان شم در نورا الا های سکل شاید دو کلو پریمانی د هوای جنتی دا
هستا کل شایدا دو کلو پریمانی دا هوای جنتی دا از ما پسرگ گور نن سبا پورا مامورا قربان شم در نورا زوانان د شازاد گاند یار پیل لکه هورا قربان شم در نورا الا سوتن تمی سلام دے پلوڑ لاک بام دے مرچل کی ننگو نام دے سوتن تمی سلام دے پلوڑ لاک بام دے مرچل کی ننگو نام دے اے زیڑے مازی گرے و تیری دمل جنج پورا قربان شم در نورا زوانان دے شازد گان دے یار پیل لاک ہورا قربان شم در نورا الا برکوڑ گل گلزار دے رازی ہنز منگ یار دے سچیوں الا برکوڑ گل گلزار دے پجوائی سبز منگ یار دے پجوائی سبز منگ یار دے اے وعدہ دش پا وعدہ و پا اختر منگ تا منظورا قربان شم در نورا زوانان دے شازد گان دے یارا پیل لاک ہورا قربان شم اے قربان دے شم وائی گلا کم نئے دکا بلا مل مدی شم پخ پلا اے قربان دے شم وائی گلا کم نئے لکا بلا مل مدی شم پخ پلا اے یوبو اے یدا جان معاشرت کی ما شہورا قربان شم در نور اے زوانان دے شہزاد گان دے یار پیل لاک ہورا قربان شم در نورا زوانان دے شہزاد گان دے یار پیل لاک ډیر علی کور ودان ډیر خوند وک خنو دانو ملګری کمال شته کنه دی کمال سړی دی نوز بخپله ژبه کې چې هغه په شی ژبه ده په دې کې بلنډ یو څه وایي کتونکی د ورډارۍ کې خوښه یې ده څنګه چل دی صحیح ده ته ورسره بدرګه کوه که نه په خپله ژبه نه پوهېږي سم به ده نو کمال سړی هم راګیر کړی ده نو مهرباني ځه لږ سوچ کول غواړي نو الله هل دیوړی درې نورې پمان سبا دیګر جنج پورې پمان سور چملا کنو لاما سي کایو برکوڑ سفر خلاص يو مته هلګي باسواتان جننی جمنرام جاتان تاسو هاله جانان ډولی لړن جاننی جمګه ګیرتی لړن یو درې نور مې نا جمام لړا ته تا تار تا سم کلام لړا شلې په ګولی س دوری لړن جاننی جمګه ګیرتی لړن اے پتا ددر کچھ ملائی کتا ویلی ویٹے تان محسولائی کتا سرو لا میں نہ توائی گال بلے میں نہ سلمم جانش گال بلے اے ملا میں نہ کار ممنی بچی جم سے دور نہ قربنی بچی چلم داوتان ہماری او لڑن جاننی جم گیرتی لڑن یو در نور میں نہ جمام لڑا پتا تار تان سم کلام لڑا شلی پگولی سے دوری لڑن جاننی جم گیرتی لڑن اے اول شمول گر کندگی پتا میں نہ ہاتھوری سر گل گی پتا یو مانگ لڑو کا اتران سے سلام ٹیچے وال پگمان سے
ستل نامی پیری نام دارا یو بمب کود مزدار شام دارا پویان حلگی یو باری او لڑن جننی جمگ گیرتی لڑن یو در نور میں نا جمام لڑا پیتا تار دانسم کلام لڑا شلیش پا گولی سی دوری لڑن جننی جمگ گیرتی الا سریم قربان پشی زبنان دی یا هندو کش دارو دمنان دی مم امل وال در مل هندتیم کئی اوگان نمی دی جوندتیم اے اٹ ہے بر میں نی وطنم سی یوم میں نی گرو کپنم سی شیرو غزلم اوگانی او لڑن جننی جمگ گیرتی لڑن یو در نور میں نا جمام لڑا پیتا تار تان سم کلام لڑا شلی پا گولی سی دوری لڑن جننی جم گئی دیر آلی دیر آلی دیر مننا خیر اسے گی نو اس پخپلا جبا کی تاوی چھ مننا سنگا تنو تیما تاوی چھ تنو مننا ہوگا شاباز بولا گی مرے چھ شاباز بو گولی گرد برشید زین شمیل ہے خوشحال اسے گی دوستانو درندر کیو بانو شمشیر آباد کلی کیو د کلی مشر سره ناست دي د دغه کلی په رسمونو رواجونو با لاند با سره کو هغه جان ستړی مشي هغه جوړه سفید خدا پر کراری دا خوشاله وسی کاکا نوم شه ده الیاس الیاس کاکا څنګه الله فضل رو جوړه عمر د سمره دا کا تقریبا درې شته دوش په دونیشه دوش په تکالو سیدا کاکا نو تبن دوش په تکالو مری تیر کړه دې دغه ولا سوالی کلی په کلی رواجونه متا ته معلومی څنګه او همدم دغه ول دی یغنه به شروع کنه دی وادنی مسلې نه شروع کته سوال ورشته نشته دی اشته سلور زره ور سلور زره روپې سلور زره روپې کله مو کال کلدار اوس اونی دی زنی وای چې دینه بری صحی دلته 2000 افغانی ول ور دی کوم ځای کې بری صحی نور نشته همدا سلور زره دی ټول درې نور کې سلور زره روپې نه همدا وای ګل کې سلور زره دی او نور ځو کې نشته ډېر دی بیا کچیر ته مطلب یو چا یو خزې کنم او غواړي بل خزې وکي اغه دې پر ولور هم 3000 روپۍ د کنه غندې روپۍ سره امغه 3000 درې جی او کډره کې دې کوي که 3000 کې څنګه ور کوي او دا خبره هو پکې نشته چې مطلب د اکثره پښتنو سیمو کې دا مشکلات شته کنه نه نه چې کله څوک دوی مخزې کې نه ور کوي نه نه دا خبره دل نه شته اگر کې نشته بیزنی د سی چې چیرتا دوی مخزه کینو ډیر پیسې ته ناخلی نه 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 دا خبره نشته دا وایګل دا خبره نه ده او بول چیرته وایې زم په کوم نو وایګل کینې نشته او سره زر مو څنګه دي سره زر اخلي ور باندې کړه سره زر مونږ نه پیژنو سره زر نه لرو مونږ سره زر مسله نشته نه نه دا کار نشته زه شکر چې دین خو بيغمه او دین بيغمه مونږ دا شنه لرو یعنی بختور خلک هم دا دي کنه ځکه چې په واده کې ډېری پیسې مصرفيږي په سرو زرو مصرفيږي واسي ګټه نشته سیده سرو زرو نه تیر شي خاکا کا کله چې ماشوم پیدا شي کنه دلته ځنې خلک کوي تاسو دزي کوي دا خبر رښتیا ده مخ کې کول اوس نه شي کولای هغه ځنې وای و راکېټم پکې دز او دا کول اوس نه شته اوس تاسو د رواجونو د وژنې پریخي مدي کنه مرزم ده مرزم خانم ده باندې زینو او کشیر دا بندیز خلاص شینی بیا مطلب دا ما دا دی بیا بیا سوګ نشو بندول او کاکا دا په کول زما په سر دی کنه دا تاسو په کلی کې عام رواج دی بل څنګه دا ګولان تاسو زیات مطلب په دې په کولونو کې دی کنه دا د ګولان راس پس کې دی وړي لونان دی لونان په همدې پیشن کوي نو څه سره روغ دا پیشن نه کوي دا په کول په هلال سره نه کوي دا کنه خپل په کول دی خسته خپل ګولان یې خې په کول دغه دی دا تام کې دې ځواني کې دا په کول ډېر پسره نه نه دا مخکې نه دا اوس پیدا شو اوس پیدا شو دا رواج اوس پیدا شو ملګری ځینی وایي چې دا زمک په خانه رواج نه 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 په خانه نشته دا رواج دا ګولان زمک په خانه رواج ګولان په خانه رواج ده او نه خدای ګولان راز دی ونه وي کنه دا څنګه تاسو ډېر ګولان مصرف وي مطلب استعمالوي دا نو دا خبر ده نو چې رواج ده نو او رواج ده سید خوشاله اوسې کاکا نو اخرک به په کول ما تراکی په سید کور دا به کامیاب اوسې ډیر مننه غندې اوسې
پامیر جدی قدرمند لیدونکو خوګو مینوالو د ننګرهار مربوط درنور ولسوالۍ تراغلو دلته منو دغه ځینې ښایسته صحنې تاسو ته وښودلې په څنګ کې مو د درنور ولسوالۍ د خلکو هغه رسمونه رواجونه مو تاسو ته وښودل دا پکولي ځوانان مو تاسو ته وښودل همدارنګه زمونږ خپرونې نورې برخې هم لري هغه به تاسو هم ګورئ خو زمونږ د چکر خپرونه او تر څنګ چې فرهنګي اړخ یې هم درلودو تاسو تر دې دمه پورې وکتله تر بیا چې سراج الدین پژواک او زمونږ قدرمن ټول ټیم او د کیمرې برخه کې زلمی زل چې ستاسو په چوپړ کې حاضریږو ښې چارې ښه وخت د الله په امان او داسې ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل څنګه کوئ سبسکرایب کړئ.